تماشی به کئی دی کال کې دننه دننه چې پتا سو نور سحال نازلیږي زکه چې ایا ک نستعین نو وای کته د زړه نه وای چې ایا ک نستعین خدای ته مې مددگار او تا نه مدد غواړم ته وګوره چې دا خدای تا سره څه کوي بیا نن ترو او ټول قوم ایا ک نستعین ایمان نه دی دا دین نه دی دا مذهب نه دی غم دی صاحب هله کابل دغه شو صاحب او دا مالدار ته ګوره دا چا سره چې پیسې منډې دي او کابله علي دا یو پکې خدای لیوانی کو په سړکو منډې وایي چې هلکه پوکم دي ګوره زیاتې نه دي پوکم دي لیوانی شو هر یو نه چې تپوس کې چا وایي ما د لسو لکو اغوستي دي چا وایي ما د شلو لکو اغوستي دي چا کلاشن کوپی اغوستي دي چا کارتوسونه اغوستي دي چا له ګراني غم د دې ته اوس وایه چې تا افغانۍ والي او ګرانېدو ته یې کې دي نو دا خو سمن دي د دې جنس یو دی دې کې ربا او تفاضل حرام دی که نه دی دا جایز دی نن کل هم سردمادار چی دیا پا دی قهر عظیم گرفتار کل هم تماشه او کئی دا پاکستان قوم امدادونا دا بندن اغواری تول قوم د قوم د پاکستان نن د عظیم قهر په لپیټ کې دی بیگا چې کم بجټ پیش شوی دی نو نن د ټول پاکستان قوم چې دی دی د پاره د نن دا عذاب بس دی چی بیگانے بجٹ پا ٹی وی کتلے دے او یا بیگانے بجٹ نن پا اخبارونو کے کتلے دے ننن والا دا زخمونا کافی دی تا لو رز با دا زخمونا سٹی لگیا دے اگه وجہ تا دا چی دی یا کنستعین ندے ویلے او نئے دا ایمان دے نستعینو من العبد دی پا منس کی یا کا نستعین نو نستعین من العبد نستعین من نواز شریف نستعین من صدر غلام ساک نستعین من وزیر اعلی ہم پا منس کی داوئی نو تا مدد دا بندن غختو یو عظیم تمبم در باندنن پریوتے یو دلتا بے وقوف سار ماتا ہوئی چھے جی اوڑو خو یو روپے ارزان شو پا یوٹیلیٹی سٹور کے با یو روپے اوڑا ارزان ور کئی مالکور دے دے میردین جماعت شا پا نور سے سولہ پندرم کو ہی کہ خو کوڑو یو روپے ارزان اوڑو خو لا پرو سا کال سلور سا روپے من کڑیو وڑی خویلا پروسا کال دا 175 روپو نا دا وڑو ٹیم سلور سو روپو تاورا سے دا آخویلا کال مخ کی کر نن بجٹ دا دے شپیتا ملینا پیت ملین یو ملین سو کروڑ آئی سوچ کہو ہے تو ہے یو ملین سو کروڑ آئی یو ملین خدا مرکب
هماغه شعر در باندې رښتیا کیږي چې تورا ګیره مې شوه سپینه زه حیران یم تورا ګیره مې شوه سپینه زه حیران یم چې رحمان لا نه عاقل شو نه بالغ دا ستاسو هغه بی او ام او اف ده ملیون ته هم نه پېژنې چې یو ملیون څو لکو ته وایي یا څو کروړو ته وایي یا څه ته وایي بل نه د ګولۍ ګوزار در باندې وشي خو پېژنې نه چې تیس بور وه که بتیس بور وه که د کلاشون پوه هو د چنډه خوندې دی خوله چنګه نیولي چې په ګولۍ ولګېدو لکه په کومې ګولۍ وې پته نشته خو په ګولۍ ولګېد نو پته درته نه لګي خو په ګولو ولګي دا نن بجټ د شپېتو ملیونو دی 25 ملیون لا پاتې دی آبا در باندې د کال په منځ کې غشي په سینو در ننوځي د بجلی سرچارج زیات شو یو پکې ماته وویل چې غریبو رئیس ته منلی شوی غریبو نه مالدار ده مالدار دا شو د مالدارو سره د سن ختی دی غریبان چې د مالدارو شه ګران شي ټیک شو اغا سر به په غریبو پریوزی کنا چې پټرول ګران شي نو ته په لارای کې خو بچر تزی کنا کرای بدر باندې زیاته شي کنا پاسپورٹ با جوڑے مزدورائے تا پاسپورٹ دا اتو سونا دو زر روپے شو غریبو لئے زور نا انکم ٹیکس دا دکانداران نری دا غریبان چپ دکان کے خلق روٹائی نشی پیدا کولے تورش پا یونیورسٹی روڈ باندے لوئی بیلڈنگ جوڑ کرے دے پکے ناستی چھٹ در پسی راشی چھ سرد کاغذونو حضیر شورنا آپ کی کے متعلق یک طرف کاروائی کی جائے گی دکانداران آگا دا ٹیک کاغذ خلقو پسی گرزی چھو چلو کم سو چلو کم مالدہ یاو سا او پسین کے ٹوپ کا مال ایسا لرو زسو خدای رانی ولی زبچ کولیشم دا قوم خو خدای رانی ولی دے دا بجلیگر ملا بچ کولیشی تاسو بنده سره منډې والی دي او خدای له منډه کړې نه ده نو چې بنده پسې منډه وای منډه خو خدای پسې وال پکار دي او تا بنده پسې منډې والی دي اوس خدای راونی وي نو هغه بنده دې تا خلاص کړي ما ته سره او با چه پا کم ملکی تا خیراتی نشست کلے آسا ملکی نند دی کارپوریشن او با تا نشست کلے نمرا پڑ پڑا در پسی راش نل در نکات کوم اینی بل دا اغا ورازی ما تا
چټ راوړل لکه سړی راغلی نه دی نو مونږ د بمبلی بل څنګه داخل بل یې پرېښی دی چې فوراً داخل کړي چوبیس ګنټو کې یو طرفه کوي مالته نږدې راشه که نه چې زه تا نه شنې اوبه وباسم که نه غل بچیا ټول غله او ارام خواره او مردار په دا جی ټي روډ راغونډ شوي یو ناست دی ته نلکه کټ کړه چې زه ستا ټوله زندګي کټ کړم بلپونه په سټریټ لایټ په علاقو علاقو کې تیاری د شپې خلک په بخار غوندې ځای کې د لاټین په رڼا په کوڅو کې ګرځي بلپونو غلو بلپونه تاسو خرڅوئ او په علاقه کې نه لګوئ دغه ارامتوب له تکړه یې چې د کرکټ میچ دن دنیا نه مغه ورځ لارای باندې ګلونه او سیرې اچولي دي او من جانبې میونسپل کارپوریشن په ښار کې ګرځول نمایش یې پرې کولو ویاڼه یې ماتې دي نشته سړی ګندونو ډیرانونه پراته دي چواړه یې نشته د اوبو نکاسیانې نشته او د غونډس کې کھلاڑیانو دپاره لاره شته چې په ټول ښار کې ګرځي او نمایشې کوي او زرګونه روپۍ ورته بیا په روټیانو لګوي څه خدای په قهر واړوه چې واوړئ لږ د سړي زامن خوشۍ چېرته که نه ټول عمر به دا ملک د نه سړي زامن وي ټول عمر غریب ولا وی زور نه دی ټلیفون غریب ته ضرورت پیخیږي که نه نو ټلیفون یې ګران کو که نه د بجلی دا پکی چېرته خوار غریب به تې لاندې کینی که نه ایر کنډیشن خو دې سر وخوري چېرته غریب به دې پکی لاندې کینی که نه دا بجلی ګرانه کړه که نه ته څنګه وایې چې غریب لا زور نه دی ورغلی نو دا د خدای د قهر مترادف دی د قهر